سلامونه ستړي مسې د شمشاد یو تاسو د دوه بجو یو ساعته خبري ټولګه ګوري نن یک شنبه د غویي اسور درویشتمه او د می 12مه نیټه ده د خبري ټولګه کې مو د هیواد له سیاسي امنیتي او اقتصادي مسایلو سربیره د نړۍ له مهمو حالاتو او پیښو خبرو پیل په مهمو سرچکو ورستی سیلابونه مرګونی وو د مالی زیانونو سربیره څه باندې 300 تنه مړه او ټپیان دي افغانان او نړیوال دي بیړنۍ مرستې وکړې د نړۍ ګڼو هیوادونو او سازمانونو د سیلاب ځپلو سره خواخوږي ښودلې او ملګر ملتونو اروپایي ټولنې د اسرائیل لوري د غزې د رفح اوسیدونکو ویستل خندلې اوس هم بشپړ خبرونو ته پام وکړئ سمینه افغاني ملا برادر د بغلان سیلاب ځپلو ته د مرستو بهیر لیدو او اړوندو لارښوونو لپاره دغه ولایت ته لاړ د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال ملا عبدالغني برادر اخوند بغلان ته د سفر په ترڅ کې له ځایي سیمه ییزو مسؤلینو سره کتلي دي د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال په خبرپاڼه کې راغلي چې برادر دغه سفر کې د وروستۍ پیښې د قربانیانو له کورنیو سره د بیړنیو مرستو د ټپیانو درملنې د خوراکي توکو او موقتي سرپناو برابرولو په اړه سیمه ییزو مسؤلینو او اړوندو مرستندویو ادارو ته لازمي لارښوونې کړي دي له بغلان تازه راپورونه وایي چې دغلته د راوتلو سیلابونو له کبله څه باندې 300 تنه مړه سوي او شاوخوا 1200 نور ټپیان دي د مهال د ګڼ شمېر ولایتونو څخه هم یاد ولایت د مرستې په موخه ټیمونه تللي دي بغلان کې د سیلابونو له امله د مرو شمېر مخ په ډېرېدو دی د کډوالو او بېرته راستنېدونکو چارو وزارت وایي چې په بغلان ولایت کې د وروستیو سیلابونو له کبله 315 تنه مړه سوي او 1610 تنه نور ټپیان دي دغه وزارت د بغلان ولایت د کډوالو چارو ریاست له قوله ویلي چې د سیلابونو له کبله 2615 کورونه په کلي او قسمي ډول تخریب سوي او د دې تر څنګ شاوخوا زر څاروي هم تلف سوي دي وزارت زیاته کړې دغو سیلابونو تر ټولو زیات زیانونه په شیخ جلال کلي کې د مرکزي بغلان ولسوالۍ په سولي شارګوټي او د برقي ولسوالۍ شرشار کلي کې اړولي دي وزارت ویلي دغه ارقام لومړني دي او د ځاني او مالي کچې د زیاتېدو احتمال شته د اسلامي همکاروي سازمان د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره د مرستو د وروستیو سیلابونو له امله له قربانیانو له کورنیو سره خواخوږي څرګنده کړې او د دغې پیښې د ټپیانو لپاره یې د بیړنۍ روغتیا هیله څرګنده کړې دغه سازمان له غړو هیوادونو او د نړۍ له نورو هیوادونو غوښتي چې ژر تر ژره له افغانانو سره د ژوند ژغورنې مرستې وکړي یاد سازمان د زیانمنونکو کورنیو او ماشومانو د شمېر زیاتوالي په راتلونکو ورځو او اونیو کې د ژوند پاتې کېدو او بیرته رسنېدو لپاره بیړنۍ مرستې ته اړتیا ولري په ورته مهال د ژغورنې نړیوالې کمیټې د وروستیو سیلابونو ځپلو سیمو کې د بیړني غبرګون د زیاتولو لپاره د دغه سازمان چمتووالی اعلان کړی دی په افغانستان کې د ژغورنې د نړیوالې کمیټې مشر سلمه بن آسی ویلي وروستیو سیلابونو په دغه هیواد کې لوی بشري بیړنۍ حالت رامنځته کړی دی د یادې کمیټې د اقلیم له امله د بشري ناورینونو د دوام د جدي اندېښنې لامل سوی دی د ملګرو ملتونو سرمنشي انتونیو ګوتریش د بغلان له سیلاب ځپلو سره خپله خواخوږي څرګنده کړه د ملګرو ملتونو عمومي منشي ویاند سټیفن دیچاریک د یوې اعلامیې په خپرولو سره ویلي چې ګوتریش په بغلان ولایت کې د سیلابونو له امله د اوښتو تلفاتو له امله خواشینی سوی دی د ملګرو ملتونو سرمنشي له افغانانو سره خپل پیوستون څرګند کړی او ویلی دی چې د ملګرو ملتونو اداري او همکاران یې له سرپرست حکومت سره په همغږۍ کې دي چې ژر تر ژره اړتیاوې وارزوي او سیلاب ځپلو ته بیړنۍ مرستې ورسوي د پاکستان او ازبکستان د بهرنیو چارو وزارتونو هم په بغلان کې له سیلاب ځپلو کورنیو سره خپله خواخوږي څرګنده کړې ده دغه راز په افغانستان کې د اروپایي ټولنې استازي په کابل کې د جاپان او ترکیې سفارتونو او په مزار شریف کې د ایران قونسلګری هم د پیښې د قربانیانو له کورنیو سره خپله خواخوږي څرګنده کړې ده د خوړو نړیوال پروګرام د شمیرو له مخې په دغه ولایت کې د سیلابونو له امله تر 300 ډېر کسان وژل سوي او زر کورونه ویجاړ سوي دي
هیواد کې سیلابونو له 200 ډیرو کسانو ته مرګ ژوبله اړولې ده. بغلان، تخار، غور او بدخشان هغه ولایتونه دي چې اورښتونو او سیلابونو پکې خلک ډیر ځپلي دي. زبیح الله مجاهد وایي سیلابونه تر 3000 ډیر کورونه په بشپړ ډول او له منځه وړي او سلګونه جریبه کرنیزه ځمکه یې هم له منځه تللې ده. د هیواد په بغلان، غور، هرات، تخار او بدخشان ولایتونو کې د سختو سیلابونو له کبله خلکو ته د سر او مال درانه زیانونه اوښتي دي. د اسلامي امارت وین ذبیح الله مجاهد له شمشاد سره خبرو کې وویل په بغلان، هرات، تخار، غور او بدخشان ولایتونو کې د سیلابونو له امله 100 تنه مړه شوي او 100 تنه نور ژوبل شوي دي. د مجاهد په خبره په یادو ولایتونو کې سیلابونو تر 3000 ډیر کورونه په بشپړ ډول ویجاړ کړي، خو په خبره دغه ارقام لومړني دي او هره لحظه د دې امکان شته چې تغییر کې راشي. برانونه خو تیر ماسپښین او تیر ورځ په دغه ولایتونو کې سی، بدخشان او بغلان او هرات او غور دغه برانونه بیا درېدلي دي، خو سیلابونه جوړ کړل او زموږ هېوادوالو ته ډېر درانه زیانونه واړول. هغه کورونه چې تخریب شوي دي حدودا 2500 ته 3000 کوره اوبه وړي دي او مکمل یې خراب کړي دي. په دې کې حدودا ټول هغه شهیدان چې د څو ولایتو سره جمع شوي دي هغه نږدې سلو ته رسیږي، نږدې 100 کسان په دې کې ماشومان ښځې هم شته او بل ټپیان هم دغومره تعداد کې شوي دي. په ټولنیزو شبکو کې خپرې شوو ویډیوګانو او کلیپونو کې لیدل کیږي چې د سیلابونو سپو د خلکو کورونه او کرنیزو ځمکو کې بهیږي او ګڼ مالي زیانونه یې اړولي دي. پیښو ته د رسیدو په چارو کې دولت وزارت ویان وایي بدخشان، غور، تخار، سمنګان او بغلان کې د تیرې ورځې سیلابونو له امله 15 تنه مړه شوي او 100 تنه نور ژوبل شوي دي. له هغو سره هماهنګي وکړي، همدارنګه پیښو سره د مبارزې ریاستونو او د پیښو سره د مبارزې ولایتي کمیټې سره په همکاري په لومړنیو ساعتونو کې د ژغورنې او لټون ټیمونه د هیواد د امنیتي دفاعي ځواکونو سره په همغږۍ جوړ شوي او په بغلان، بدخشان، تخار او غور ولایتونو کې د خلکو د ځان ژغورنې او مړیو او ټپیانو د لېږدولو لپاره فعالیتونه پیل کړي دي. په دغو ولایتونو کې د خلکو د ژغورنې او هغوی ته د رسېدنې لړۍ تېره ورځ پیل شوې، اوس مهال هم روانه ده. د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال ملا عبدالغني برادر هم بغلان، هرات، غور، بدخشان، فاریاب او تخار ولایتونو کې د سیلابونو له امله زیانمنو هیوادوالو ته د بیړنیو مرستو رسولو په موخه د کورنیو چارو، اقتصاد، روغتیا، پیښو د رسیدو په چارو کې دولت وزارتونو او سرې میاشتې په مشرۍ په ترتیب سره د نجات مرستو د جلب او جذب، روغتیا او ټپیان ته د رسېدنې د قربانین تکفین او تدفین او ځپل شوو خلکو ته د خوراکي توکو د ژر رسولو کمیټې جوړولو او کار پیل سپارښتنه کړې ده. پیښو ته د رسېدو په چارو کې د دولت وزارت مشرتابه پیښو سره د مبارزې ولایتي رئیسانو ته لارښوونه کړې تر څو د سیلاب ځپلو هیوادوالو د ژغورنې او هغوی ته د رسېدنې لپاره له شته امکاناتو څخه کار واخلي او په یادو ولایتونو کې د خیمو د انتقال تر څنګ هغوی ته د ډوډۍ د برابرولو او ترتیب هم نیول شوی ده. افغانستان کې موسمي اورښتونو او سیلابونو هر کال په سلګونه کسانو ته مرګ ژوبله اړوي او پر دې سربېره زرګونه جربه کرنیزه ځمکه او سلګونه بابه کورونه ویجاړوي چې ډېری قربانیانې په میاشتو سرپناوې او بیړنیو مرستو اړتیا لري. مسؤولین وایي په شپږو ولایتونو کې د اورښتونو او سیلابونو ځپلو شوو سیمو ته یې لومړني خدمات رسولي او له بهرنیو موسسو او داخلي سوداګرو سره په اړیکه کې دي چې ټولو ته بیړنۍ مرستې او موقتي سرپناوې برابرې کړي. عربي متحده اماراتو افغانان په ځانګړې توګه د بغلان وروستیو سیلاب ځپلو کورنیو ته تسلیت ویلی دی. د عربي متحده اماراتو د بهرنیو چارو وزارت د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره ویلي چې د وروستیو سیلابونو له امله د دوست هیواد افغانستان خلکو او د پیښو زیانمنو کورنیو سره خواخوږي څرګندوي. بلخوا د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د بشري حقونو شورا ځانګړي راپور ورکوونکی وروستي سیلابونه د اقلیم بدلون پر وړاندې د افغانستان د زیرمنتیا نښه بولي او په دې برخه کې اوږدمهالي پلانونه مهم ګڼي. بلخوا د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت او د بشري حقونو او افغان ښځو لپاره د امریکا ځانګړي استازی د دغې پیښې له قربانیانو سره خپله خواخوږي څرګنده کړې ده. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د بشري حقونو شورا ځانګړي استازی ریچارد بینیټ په هیواد کې وروستي سیلابونه د اقلیم بدلونونو له امله د افغانستان د منفي اغیزو څرګندوالی بللی دی. دا په داسې حال کې ده چې
د بغلان په څلور ولسوالیو کې د سیلابونو له امله تر اوسه 130 تنو مړینه تایید سوې او په کابو سل تنه نور ژوبل سوي دي. چارواکو ویلي د ژغورنې ډلې په کار بوختې دي او د مړو ټپیانو شمېر به تر دې هم لوړ سي. ملګري ملتونه وایي چې باید له افغان سیلاب ځپلو ملاتړ وسي. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د بشري چارو ځانګړي همغږي کوونکي انډریکا راټوټ د سیلاب ځپلو افغانانو په بیړني ملاتړ ټینګار کړی دی. نوموړي په اکسپان لیکلي افغانستان د اقلیمي بدلون له امله د لسو اغیزمنو هیوادونو په کتار کې ولاړ دی. راټوټ زیاته کړې اقلیمي ټاکنونه اغیزمنې ټولنې له منځه وړي او د اقلیم بدلون سره د ځان برابرونې لپاره د افغانانو بیړنۍ ملاتړ مهم دی. که څه هم د بغلان د لومړي سیلاب له امله ورک سوي کسان نه دي موندل سوي، خو په بغلان او څو نورو ولایتونو کې د سختو ورښتونو او سیلابونو د راوتلو اټکل سوی دی. د ترانسپورټ وزارت د هوا پیژندنې ریاست خبرداری ورکړی چې په بغلان، بدخشان، تخار، پنشیر، نورستان، کونړ، لغمان، ننګرهار کې ورښتونه کېږي چې ورسره د سیلونو د راوتلو خطر هم شته. د ماشومانو د ساتنې اداره وایي د بغلان د 6000 سیلاب ځپلو تر نیمایي زیاته ماشومان دي. د ماشومانو د خوندیتوب اداره وایي په بغلان کې د وروستیو سیلابونو له امله 6000 کسان اغیزمن سوي چې له دې شمېرو 3000 ماشومان دي. سیف د چلډرن افغانستان په نړۍ کې یو له هغو هیوادونو بللی چې د اقلیم بدلون له امله ډیر اغیزمن سوی، خو ورسره د مقابلې لپاره تر ټولو لږ چمتووالی لري. یادی ادارې په نړیوالې ټولنې غږ کړی چې باید په افغانستان کې د اقلیمي بدلون د کړکېچ د سمدستي او اوږدمهاله اغیزو د له منځه وړلو لپاره لا ډېرې مرستې متمرکز کړي. افغانستان په نړۍ کې یو له هغو هیوادونو څخه دی چې د اقلیم له پلوه ډېر اغیزمن سوی، خو د اقلیم له کړکېچ سره د مقابلې لپاره تر ټولو لږ چمتووالی لري. ملي دفاع وزارت په بغلان ولایت کې سیلاب ځپلو سیمو ته بیړنۍ مرستې او خوراکي توکي لیږدولې دي. دفاع وزارت په اکسپانه خپره سوې اعلامیه کې لیکل سوي چې په بغلان کې د سیلاب ځپلو د عاجلې ژغورنې عملیاتو په دوام هوایي ځواکونو په چورلکو کې ساحوي روغتون ته ټپیان انتقال کړي دي. دفاع وزارت خبر ورکړی چې متضررو هیوادوالو ته ګڼ شمېر خوراکي توکي د مزار شریف هوایي ډګر ته لیږدول سوي او لا هم د ژغورنې عملیات دوام لري. دفاع وزارت وایي له تېرې ورځې راهیسې یوازې بغلان ولایت ته 20 الوتنې کړي او د دې وزارت له لورې مرستې به په بغلان ولایت کې سیلاب ځپلو ته وویشل سي. د وسلوال پوځ لوی درستیز د هیواد په شمال کې د وروستیو سیلابونو راوتلو په اړه د تسلیت پیغام پر ټولو دولتي او غیر دولتي ادارو غږ کړی چې خپلو هیوادوالو ته د مرستې لپاره لاس په کار سي. د وسلوال پوځ لوی درستیز د طبیعي پیښو پر وړاندې د چمتووالي وزارت، ملي سوداګرو، د ملي اسلامي اردو په ځواکونو او پر افغان اولس غږ کړی چې د زیانمنو سیمې او له خپلو متضررو هیوادوالو سره عاجلې خپلې مرستې وکړي. د هیواد په شمال بغلان، غور، تخار، بدخشان او هرات ولایتونو کې د وروستیو سیلابونو راوتلو له امله ګڼ شمېر هیوادوال مړه، ټپیان او بې کوره سوي دي. وروستي معلومات ښیي چې په دغه سیلابونو کې له 300 زیاتو کسانو ته مرګ ژوبله اوښتې ده او لسګونه لا درک دي. د شمال ختیځ زون په دریو ولایتونو کې د تېرې ورځې بارانونو او وروستیو سیلابونو له امله 138 ملکیان شهیدان او 113 ټپیان دي. دا سیلابونه د بغلان، تخار او بدخشان ولایتونو په 15 ولسوالیو او د بغلان مرکز پلخمري ښار راوتلي چې ډیری تلفات یې د بغلان په بورکي ولسوالۍ، فلفل او شیخ جلال سیمه کې خلکو ته اړولي دي. مسؤلین وایي له بېلابېلو ولایتونو د ژغورنې ټیمونه هلته ورسېدلي او هڅه کېږي تر څو زیانمن سوو ته پوره رسېدنه وسي. د شمال ختیځ زون د درې ولایتونو په 15 ولسوالیو کې د وروستیو سیلابونو له امله شاوخوا 138 تنه ملکیان وژل شوي او 113 تنه نور ټپیان او ګڼ شمېر نور لا هم تری تم دي. د بدخشان امنیه قمندانۍ ویان قاري احسان الله کامګار وایي د دغه ولایت په 11 ولسوالیو کې د سیلابونو له امله 3 تنه شهیدان شوي، 10 ټپیان او 2 لا هم نادرکه دي.
اخوا په تخار کې بیا د امنیه قومندانې وین مبین صافی وای په شپږ ولسوالیو کې د تیرې ورځې د سیلابونو له امله شل تنه یوازې په تخار ولایت کې وژل شوي او درې نور ټپیان دي، خو زیاتوي چې د بغلان له بورکې ولسوالۍ څخه د تخار شکمیش ولسوالۍ ته سیلابونو 15 تنه جسدونه وروړي او د شکمیش ولسوالۍ مسؤلینو له اوبو راویستلي دي. د دې ټولو تر څنګ بیا د بغلان بورکې ولسوالۍ فلول سیمه او شیخ جلال سیمه کې بیا دغه سیلابونو 130 تنه وجلي او 100 نورې ټپیان کړي دي. مسؤلین وایي ممکن شمیر کې تغییر راشي. سیلابونو له امله زموږ ګران هیوادوال بغلانیان ډېر ځاني او مالي تلفات څخه مترسیدلي دي. په اکثرو د بغلان په اکثرو ولسوالیو کې د بورکا، نهري، جلګه، ګزرګای، نور بغلان مرکزی، دند غوري، پلخمري، دهنه غوري، دوشه او طرفک ولسوالیو کې سیلابونه راغلي. ګڼ ځاني تلفات او مالي تلفات څه دي بغلان مرکزی او بورکا ولسوالیو کې دي. د تلفات او البته شهیدانو شمیر تر اوسه پورې د مسؤلینو لخوا نسیمونږ ته د صحت امیر ریاست اندرکم د حوادث ریاست پورې تجسیلي دي، 130 کسانو ته رسیږي او د زخمیانو شمیر هم تر 100 پورې دوام رسیدلی دي. دغه اعمار ثابت نه دي، البته حادثه ممکن دینه پورته اعمار لاړ شي. د مرکزی بغلان ولسوال چې د تیر ورځې راهیسې د خلکو په ژغورنه کې بوخت دی وایي ټول پرسونل یې د وګړو په خدمت کې دی او کار کوي چې ولس د سیلابونو له څپو وژغوري. خپل ټوله پرسونل د ملت په خدمت او د ملت په کار کې اچولی دی، نو موږ ډېر کوشش کړی. البته متاسفانه څه کومکونه رارسېدلی دي او څه کومکونه شته په لارې باندې. بغلان مرکزی ولس هغه تخمینا 45 کسان شهیدان لرو او 2000 کسان هم زخمیان. له سیلابونو ژغورل شوي وایي ټوله هستي او نیستي ترې سیلابونو وړې او د کورنۍ ډېری غړي یې یا وژل شوي یا ټپیان او یا همتري تم دي. دوی وایي که څه هم ورته په بیړنیو مرستو کې خیمې او نور لوازم وررسېدلي، خو تر هر څه ورته سرپنا مهمه ده او زیاتوي چې اسلامي عمارت دې ورسره په ټولو برخو کې بیړنۍ مرستې وکړي. با اثر سیلاب های زیاد که دیروز 21 ثور بود آمد، مردم بسیار خسارات متقبل شدند. از حیوانات گرفته تا انسان ها خیلی تلفات زیاد داشتیم. شما اکنون می توانید برین به شفاخانه نگاه کنید، اجساد خیلی اونجا زیاد از زخمی تلفات قسمی که شما در جریان می بینید. اینجا همکارا شاروالی هم صفایی و نظافت دارند. خلاصه بسیار یک بارشی بود، اصلا یک سیلابی بود که بی پیشینه بود. در عمر خود چنین بارش را ندیده بودیم. مردم به کمک‌های اولیه نیاز دارد. قبیل غذا فعلا دیگه کشتای مردم تخریب شده، در کشاورزان خیلی آسیب رسیده. دیگه ما خیلی خوشمند هستیم که از دولت در مردم ولسوالی بغلان مرکزی کمک‌های اولیه را برسانه. نیاز به مردم خود دیگه است، خوب باید همین مردم همین خانه‌شان را جور کنه، به این مردم کمک کنه که به خاطر از اینکه بسیار تلفات دادن این مردم او سرکه‌شان خراب شده، مالایشان تلف داده، باید کدیاجا بسیار کمک شوه. په بغلان کې د ورستۍ ورختونو د قربانیانو لپاره له مزار تر کابل او له کابل بیا تر بدخشان ټول امنیتي مسؤلین، سوداګر او عام وګړي لاس په کار شوي او په ټولو برخو کې د مرستو ډاډ ورکړی دی تر څو د بغلان له ځپل شوي ولس لاسنیوی وکړي. عبدالله ساحل، شمشاد نیوز، بغلان. د هیواد د کرکټ ځلان د ستوري راشد خان په بغلان کې له وروستیو سیلاب ځپلو سره د 1.5 میلیون افغانۍ مرستې اعلان کړی دی. راشد خان پر خپله فیسبوک پاڼه لیکلی چې دغه مرستې به د نوموړي د خیریه بنسټ له لوري پر اړمونو وویشل سي. بلخوا د کرکټ ملي لوبډلې پخواني کپټان محمد نبی عیساخیل او اکثریت نورو لوبغاړو هم د بغلان او نورو ولایتونو د سیلابونو د قربانیانو له کورنیو سره خواخوږي ښودلې ده. په ورته مهال د افغانستان کرکټ بورډ اعلان کړی چې د قشتیپی کانال روانو لوبو د ټکټونو پیسې به سیلاب ځپلو ته ورکړي. د پېښور کرکټ لوبډلې څښتن او پښتون سوداګر جاوید افریدی د بغلان، بدخشان، غور، هرات او یو شمېر نورو ولایتونو له وروستیو سیلاب ځپلو سره 10 میلیونه کلدارې مرسته اعلان کړه. بغلان او شاوخوا ولایتونو کې وروستیو سیلابونو هیوادوال سخت ځپلی او په ځاني تلفاتو سربیره یې کرنیزې ځمکې او کورونه هم ورته ویجاړ کړي دي. یو شمیر ترکی پانګوال په افغانستان کې د پانګونې لپاره لیوالتیا ښودلې.
یا د ترکی پنګوالو او سوداګرو د ریاست الوزراء اداري مرستیال مولوی عبدالسلام حنیفی سره کتنه کې په بیلابیل موضوعاتو خبرې کړي. دغه سوداګرو په افغانستان کې د سوداګرۍ او پنګونې په برخو کې د زمینی برابرېدو تر څنګ بهرنیو پنګوالو او سوداګرو ته د اسلامي امارت له لورې د لازمو اسانتیاو او نورو هڅو ستاینه کړې او ویلي دي چې د اقتصادي زمینو د پراختیا هڅې او له پانګوالو او سوداګرو څخه د افغانستان اسلامي امارت ملاتړ د دې لامل ګرځېدلی چې بهرني پانګوال او سوداګر په افغانستان کې پانګونې ته وهڅوي. ترکي سوداګرو او پانګوالو په بیلابیلو ځانګړي ډول د کانونو او استخراج او د افغانستان په زیربناوو کې د خپلې پانګونې د چمتووالي خبر ورکړی او له اسلامي امارت یې وغوښتل چې په دې برخو کې ورسره همکاري وکړي. د ریاست الوزراء اداري مرستیال مولوی عبدالسلام حنیفي د ترکیې هیواد سوداګرو او پانګوالو ته ویلي چې اسلامي امارت په افغانستان کې د پانګونې په برخه کې د ټولو پانګوالو هرکلی کوي او ټولې لازمي اسانتیاوې به ورته برابرې کړي. دغه راز یې د ترکیې هیواد په ګڼډ له ټولو بهرنیو پانګوالو وغوښتل چې په افغانستان کې په بیلابیلو برخو کې پانګونه وکړي. چین د دواخان له لارې کابل او بیجینګ په نوري فایبر وصل کړي. د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژۍ سرپرست وزیر نجیب الله حقانی په کابل کې د چین له سفیر غوښتي چې د بدخشان دواخان له لارې دواړه هیوادونه به نوري فایبر سره وصل کړي. نوموړي ویلي د دې پلان عملي کېدو سره به چین د اوږدو لارو پر ځای په لنډه لاره له ځینې آسیایي هیوادونو سره هم وصل سي. د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژۍ وزارت پر ټویټر پاڼه لیکل سوي چې حقانی د آسیایي هیوادونو سره د نوري فایبر له لارې د چین د نښلولو لپاره همدا لاره تر ټولو اسانه بللې. په دې لیدنه کې په کابل کې د چین سفیر جاوشینګ په دې برخه کې لیوالتیا ښودلې او زیاته کړې ده چې دوی لیواله دي چې د واخان له لارې د نوري فایبر کیبل وغځوي او په دې برخه کې به خپلو مسلکي او د دې برخې ماهرینو سره خبرې وکړي. کابل کې 400 د اوبو تصفیه کوونکو شرکتونو ته جوازونه ورکړل سوي. د اوبو او انرژي وزارت وایي له تیرو نږدې دریو کلونو راهیسې د اوبو د تصفیه شاوخوا 400 خصوصي شرکتونو له دغه وزارته د فعالیت جوازونه اخیستي دي. د دغه وزارت د مسؤلینو په خبره یادو شرکتونو ته فعالیت جوازونه د یوې مشخصې کړنلارې له مخې ورکړل سوي دي. ورته مهال د کابل ښار اوسیدونکي بیا د اوبو د تصفیې ځینو شرکتونو د اوبو له کم کیفیت له امله نیوکه لري او دې برخې ته د مسؤلینو له پاملرنې غوښتونکي دي. تر دې وړاندې د ملګرو ملتونو پراختیایي پروګرام ویلي و چې 90% افغانان د څښاک پاکو اوبو ته لاسرسی نه لري. جاپان افغان زده کړیالانو ته د ماسټرۍ او دکتورا بورسونه اعلان کړي. په کابل کې د جاپان سفارت په یو خبر پاڼه کې ویلي دغه بورسونه د هغو افغانانو لپاره دي چې عمرونه یې تر 15 کلونو کم وي او په 2015 کال کې په جاپان کې د زده کړو لیوالتیا ولري. د اعلان له مخې کومو کسانو ته چې د دې بورسیو له لارې جاپان ته استول کیږي د میاشت 140,000 اینۍ یا $1,000 ورکول کیږي. سفارت دا هم ویلي چې دا پروسه به د آغا خان بنسټ په همکاري ترسره سي او وروستۍ پایلې به یې د 2015 کال د جنوري په میاشت کې اعلان سي. سرپرست حکومت د کورنیو تولیداتو ملاتړ ته ژمن دی. د سرپرست حکومت اداري مرستیال د صنعت اونۍ ملي او نړیوال نندارتون د پرانیستې مراسمو کې ویلي چې افغانستان کولی سي په سیمه کې په مهم صنعتي مرکز بدل سي او د صنعتي تولیداتو لپاره مهم او غني عوامل موجود دي. نوموړي زیاته کړې د صنعت وده هیواد د اقتصادي سکتور د پیاوړتیا لامل کیږي او سرپرست حکومت په ټوله معنا د صنعت او کورنیو تولیداتو ملاتړی دی. نوموړي له صنعتکارانو غوښتي چې د صنعت د ودې لپاره د کیفیت او قیمیت ته پاملرنه زیاته کړي. بلخوا د هیواد د صنعت او سوداګرۍ خونی مرستیال محمد یونس مومند په دغو مراسمو کې وویل دا مهال د هیواد 80% اړتیاوې په کور دننه پوره کیږي او پاتې 20% په بهرنیو توکو تکیه سوي دي. مومند د سرپرست حکومت له مسؤلینو وغوښتل چې له بهره راتلونکو تولیدي فابریکو ته دي د ځمکو په ورکولو کې ورسره پوره همکاري وکړي.
د کرنې او بلګولو مالداري وزیر مولوي عطاالله عمری د هیواد د بیلابیلو ولایتونو له لسګونو اوسیدونکو سره کتلي. د یاد وزارت په اکس پاڼه راغلي چې په دې کتنه کې سرپرست وزیر په خپل کاري دفتر کې د کروندګرو او مالدارانو د ستونزې اوریدلې او د حل ډاډ یې ورکړی. دغه راز د یاد وزارت اکس پاڼه کې لیکل شوي چې د فاریاب ولایت د میمنې ښار د نړیوالې څانګې دفتر په همکاري یې د یادې ولسوالۍ پر بزګرانو 300 کرنیزې بستې ویشلې دي. اخوا بیا ویل شوي چې د جوزجان ولایت د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ ریاست د بزګرانو د اقتصادي کچې د لوړولو او مالدارانو ته د څارویو د خوړو د برابرولو په موخه پر زر بزګرانو د شفتالو تخمونه ویشلي. حکومتي مسؤلینو، سیاسینو او نړیوالو له سیلاب ځپلو سره خواخوږي ښودلې. د ملګرو ملتونو او امریکا په شمول پخوانیو ولسمشرانو او اوسنیو چارواکو د خواخوږۍ پیغامونو کې پر شتمنو افغانانو ږغ کړی چې د سیلاب ځپلو درد خپل وګڼي. د هیواد په بغلان، بدخشان، غور او نورو ولایتونو کې د سختو سیلابونو له کبله چې له 200 ډیر کسان پکې مړه او ټپیان شوي او په زرګونه نورې کورنۍ یې زیانمنې کړي، د حکومت سربیره یې په کور دننه او بهر پرې حکومتي، غیر حکومتي او سیاسونو غمرازی ښودلې او ټینګار شوی چې ځپل شویو سیمو ته د بیړنۍ مرستې ورسول شي. سرپرست حکومت د یوې اعلامیې په ترڅ کې هیوادوالو ته د راپېښې غمیزې غمشریکي ښودلې او له زیانمنو سره یې د هر ډول مرستې د چمتووالي اړونده ارګانونو وزارتونو ته قاطع ویل شوي چې ټپیان په بیړه روغتونونو ته انتقال او دغه راز زیانمنو خلکو ته عاجلې مرستې ورسوي. سیمې ته پلاوی لیږل شوی او له پلټنو وروسته به اړمنو خلکو ته ټول امکانات ولیږل شي. له دې سره هم مهاله د تیر حکومت جمهور رئیس ډاکټر محمد اشرف غنی را پیښه فاجعه د ملي پیوستون، انساني او اسلامي خواخوږي لپاره یو امتحان بللی. د زړه له کومې د خپلې خواخوږۍ او ډاډګیرنې مراتب د هغو کورنیو سره چې خپل عزیزان یې له لاسه ورکړي دي څرګندوم او هیله لرم چې د ټپیانو او بې ځایه شویو خلکو دردونه کم شي او زموږ د ټولو په ګډو او صادقانه هلو ځلو به یې درملنه وشي. دا پیښې زموږ د ملي پیوستون او انساني او اسلامي خواخوږۍ یو ازمایښت دی چې له غمځپلو او دردېدلو سره یې په سملاسي مرستو ثبوت وړاندې کیدلی شي. هم مهاله پخوانی ولسمشر حامد کرزی په خپل پیغام کې د خواخوږي سربیره پر ملي او نړیوالو موسسو او شتمنو افغانانو غږ کړی چې زیانمنو سره مرستې وکړي. د هیواد په ځینو ولایتونو کې سیلابونو زموږ ګڼ شمېر هیوادوالو ته ځاني او مالی زیانونه اړولي دي. د خپلې خواخوږۍ او غمشریکۍ مراتب د قربانیانو کورنیو ته وړاندې کوم او هیله لرم چې مرستندوی او ادارې او ملي تجاران له زیانمن شوي کورنیو سره مرستې وکړي. په کور دننه د خواخوږۍ پیغامونو سربیره په افغانستان کې د ملګرو ملتونو ځانګړي راپور ورکوونکي ریچارډ بینټ وروستي سیلابونه د اقلیمي بدلون تاثیرات ګڼلي. د قربانیانو کورنۍ ته تسلیت وړاندې کوم. په افغانستان کې وروستي سیلابونه چې ډیری خلک یې وژلي، د اقلیم نړیوال ګواښ په وړاندې د افغانستان د زیانمنتیا روښانه یادونه ده او د طالبانو او نړیوالو لخوا فوري مرستو او اوږدمهاله پلانونو ته اړتیا ده. همداراز د افغان ښځو او بشري حقونو په چارو کې د امریکا ځانګړی استازی بیا ټینګار کړی چې د اقلیم بدلون او ورسره مل ناورینونو سره د مبارزې لپاره د سرپرست حکومت خپلې هڅې ګړندۍ کړي. په افغانستان کې وروسته یو سیلابونو د ګڼو خلکو ژوند اخیستی او د پام وړ زیان یې اړولی دی. د زړه له تله قربانیانو ته تسلیت وایم. د اقلیم د بدلون د ناورینونو سره د مقابلې لپاره طالبان باید د ټول نفوذ ځواک وکاروي. سرپرست حکومت په وروستیو سیلابونو کې د مړو او ټپیانو شمیر 200 تنه یاد کړی، خو د خوړو نړیوال سازمان ویلي چې په افغانستان کې سیلابونو تر دې دمه له 300 ډیر کسان وژلي دي. ورته مهال په کور دننه پانګوالو هم په ټولو تجارانو غږ کړی څو اوسني اضطراري حالاتو کې په ګډه هیوادوالو سره مرسته وکړي. په دې سختو شرایطو کې د موږ ترانسپورټ انشاءالله آماده ده چې په دې سختو شرایطو کې خپلو افغانانو ته د خپلو افغانانو لاسنیوی وکړي او یو مشترکه کمیټه باید زر تر زره د حکومت لخوا جوړه سي چې ټول تجاران، جمع تجاران ورسره ټول سکتورونه، وزارتونه په ګډه د دې خلکو یا د دې بیچاره او چې دا اوس بند پاتې دي یا خلکو کورونه له لاسه ورکړي ته هر څه عاجل د دوی لاسنیوی وسي او دوی ته یو سرپناه حداقل چې دوی یو عامونجي ته راسي. یو سوداګر په حیث په ټولو ملي
سوداګرو تجارانو صنعتکارانو بهر کې میشتو هغه هیوادوالو چې لاسرسی لري ټولو باندې مغږ دی چې د هغو هیوادوالو سره او د هغو وطنوالو سره چې خپل خپلوان یې له لاسه ورکړي کورونه یې نړېدلي دي بې سرپناه شوي دي عاجله مرسته وکړي زموږ ستاسو مرسته دغسې شي. خو پیښو ته د رسېدو په چارو کې د دولت وزارت د لومړنیو ارقامو له مخې دمګړۍ شپږو ولایتونو کې سل تنه مړه، سل ژوبل، 3000 کورنۍ په بشپړه توګه ویجاړې شوي او سل جریبه کرنیزه ځمکه په بشپړه توګه له منځه تللې ده. یوه لنډه د مالورو راسره اوسئ. د خبرونو دوام ته شرغلست. د اسلامي امارت له بیا واکمنېدو زر ورځې پوره سوې. د سرپرست حکومت لپاره دغه موده څه ډول وه؟ په دې موده کې فرصتونه او ننګونې لاسته راوړنې څه وې؟ د زر ورځې حکومتلۍ په اړه یې نظرونه ویشتل سوي، خو د اسلامي امارت ویاند وایي په ګڼو برخو کې له ننګونو سره سره یې لاسته راوړنې هم لرلې. د شمشاد خبریال محمد ابراهیم امیری د حکومت په زر ورځو راپور چمتو کړی، په ګډه به یې وګورو. د اسلامي امارت له واکمنېدو پوره زر ورځې تیرې شوي، خو تر اوسه هیڅ هیواد په رسمیت نه دی پیژندلی، سره له دې چې د سرپرست حکومت مسؤلین په سیاسي، اقتصادي او امنیتي برخو کې د پرمختګونو خبرې کوي، خو د نړیوال عدم مشروعیت سرپرست حکومت له ننګونو سره مخ کړی دی. د چارو شنونکي وایي په ډیرو برخو کې پرمختګونه شوي، په شته ستونزو نه باید سترګې پټې شي. کارپوهان د نجونو تعلیم او تحصیل برخو کې د حکومت پریکړې او په شخصي او دولتي ادارو کې د ښځو په کار کولو محدودیتونه د حکومت لپاره ننګونې ګڼي. دا د دې لپاره چې نړیوالو مشروع غوښتنې دوی تر نن ورځې پورې نه دي منلې. هغه عمده مسایل د نجونو د مکتبونو دروازو خلاصول دي، د نجونو د پوهنتون دروازې خلاصول دي او د میرمنو د کار مسله ده. دوی باید د نړیوالو سره تعامل وکړي او د نړیوالو مشروع غوښتنې ومني، تر څو دا ولس او دا هېواد د دغو غمیزو ستونزو څخه وژغورل شي. د ګڼ شمېر اقتصادي وړو لوی پروژو پیل کېدل، په دې خطه کې مملکتونو سره د اعتبار اخیستل، تقریبا تر 40 مملکتونو کې سیاسي نمایندګان درلودل او د هغوی سیاسي نمایندګان په افغانستان کې درلودل، تر هغه حده پورې چې ارتباطات د ملت او حکومت سره تنظیم شي، تر هغه حده پورې اسلامي امارت خوځښتونه او د اسلامي امارت کوششونه او لاسته راوړنې ورته محل نور ګڼ شمېر لاسته راوړنې. بلخوا یو شمېر نور شنونکي وایي سرپرست حکومت د امنیت د ښه تامین تر څنګ په اقتصادي برخه کې هم پرمختګونه کړي، خو دوی ته په کار ده چې د هیواد د ښه راتلونکي لپاره له نړیوالو سره د تعامل په برخه کې د هغوی مشروع غوښتنې ومني. من په تیرو زرو ورځو کې دا رنګ د دې هم شاهدان یو چې په نړیوالو ستیجونو کې د افغانستان رسمي استازودي هغه ننګول شوې ده او موجوده نه ده. په تیرو زرو ورځو کې موږ نه شوای کولی له بده مرغه کور دننه د سرپرست ادارې په لمنځه تګ سره دایمي حکومت ته مخه کړو. موږ دارنګه په تیرو زرو ورځو کې د اساسي قانون لرل یوه لویه ننګونه کړو. ځینې کارونه د ستایل وړ دي او ځینې کارونه باید دوی پاملرنه وکړي او په سیاسي چارو کې او دا چې دوی په رسمیت نه دي پیژندل شوي دا یو کمبوتي دی. او بل دا چې دوی اوس هم د دنیا په تور لیست کې دی، د ملګرو ملتونو په تور لیست کې دی. دوی ونه کولای شوی چې یو متخصص حکومت جوړ کړي، یعنی کار والے کار دی نه دی سپارل شوی. په هیواد کې اداري فساد او کار اهلي کار ته نه سپارل د ښې حکومتولۍ پر وړاندې لوی ننګونې بلل کېږي، او ټینګار دا دی چې حکومت دې د ستونزو حل او ښې حکومتولۍ لپاره په ساد سره جدي مبارزه وکړي. ښېګڼې سته او هم تېروتنې، په دې هیله باندې چې اسلامي امارات هغه څه چې په تېروتنو کې راځي هغو ته جدي پاملرنه وکړي، چې هغه د ښځو د حقوقو مسله ده، د ښځو د تعلیم یا د نجونو د زده کړو مسله ده، دې ته باید جدي توجه وکړي او یو اساسي قانون باید رامنځته شي. ورته مهال د اسلامي امارت مسؤلین وایي سرپرست حکومت له دې سره سره چې یو شمېر هیوادونه یې په وړاندې د خنډونو جوړولو هڅې کوي او نور هیوادونه هم نه پرېږدي چې له اسلامي امارت سره تعامل وکړي، خو بیا هم توانېدلي چې د اقتصادي برخې تر څنګ په سیاسي برخه کې ښه پرمختګ وکړي.
زبیح الله مجاهد وای اسلامی امارت په تیرو زرو ورځو کې لزیات شمیر هیوادونو سره ښې اړیکې جوړې کړې. توانېدلی داسې ډېرو لویو موانعو سره چې د هیواد د نړۍ مقتدر هیوادونو ځینې نهادونه مانع ایجادوي او همکاري نه ده کړې، همداسې برسیره بهغه باندې هیوادونه له دې نه منع کړي دي چې د اسلامي امارت سره تعامل وشي. بیا هم اسلامي امارت د دومره موانعو سره سره توانېدلی چې د سیمې د هیوادونو سره، د ګاونډۍ هیوادونو سره، د اسلامي هیوادونو سره، د دې ټولو سره ښې اړیکې تامین کړي او منځته راوړي. ګڼو هیوادونو سره ډیپلوماتیک راشه درشه ولري، د ګڼو هیوادونو کې د افغانستان سفارتونو فعال وي او خدمات وړاندې کړي. همداراز د افغانستان د ملت منافعو نه دفاع سوی ده په ټولو برخو کې. مسؤلین وایي په وروستیو کې د ګاونډیو هیوادونو تر څنګ د ګڼ شمیر اسلامي هیوادونو استازي افغانستان ته راغلي او ټولو خواوو چې دا مهال افغانستان سره سیاسي تعاملات لري په راتلونکي کې د هر ډول همکاریو ژمنې کړي. د مجاهد په خبره سرپرست حکومت په تیرو زرو ورځو کې توانېدلی چې شاوخوا شپږ دېرش هیوادونو کې استازي ولري او په یادو هیوادونو کې خپلو اتباعو ته قونسلي خدمات وړاندې کړي. د نړیوالو فشارونو محدودیتونو د افغانستان اقتصاد ځپلی دی. سرپرست حکومت مدعی دی چې د نړیوالو اقتصادي محدودیتونو په کور دننه ننګونو او ستونزو سره سره اقتصادي ثبات ساتلی او د ننګونو د حل لپاره مشخص پلانونه جوړ کړي دي. خو د اقتصاد پوهانو نظرونه جلا دي. ځینې یې ټینګار لري چې د نړیوالو محدودیتونو د محوه کولو لپاره دې حکومت خپلې تګلارې بدلې کړي، خو نور بیا د نړیوالو په دوه مخي پالیسۍ نیوکه لري. هیواد کې بشري وضعیت، خراب اقلیمي بدلون او له پاکستان او ایران څخه د افغان کډوالو په زور ایستنه هغه ستونزې دي چې سرپرست حکومت یې په ضرورزینی حاکمیت کې له سختو ننګونو سره مخ کړی و. له دې سره د سرپرست حکومت چارواکي وایي د امریکا له لورې د افغانانو د شتپنۍ کنګل او نړیوالو محدودیتونو اقتصادي ثبات اغیزمن کړی او د افغانانو اقتصادي ځپلی دی. خو چارواکي زیاتوي اقتصادي ننګونو سره د مبارزې په برخه کې جدي دي او د کارموندنې او بیړنیو پیښو ته د رسیدو لپاره یو لړ مشخص پلانونه جوړ کړي دي. مهمترین چالش هایی که در حوزه اقتصادی وجود داره محدودیت های بانکی هست و همچنین منجمد بودن دارایی مردم افغانستان و برخی تحریم های ناعادلانه که بر مردم افغانستان با اهداف سیاسی وضع شده. اما دستاورد های امارت اسلامی عبارت است از تقویت ثبات پول ملی، کاهش نرخ تورم، کنترل قیمت ها، توسعه صادرات، جلب و جذب سرمایه گذاری ملی و بین المللی و تقویت روابط تجاری با کشورهای همسایه و جامعه بین المللی. په ورته مهال د چارو کارپوهان وایي سرپرست حکومت هغه هڅې د ستاینې وړ دي چې د نړیوال محدودیتونو او د رسمي تعامل په نه موجودیت کې د اقتصادي وضعیت د ښه کېدو لپاره ترسره کړي دي. د دوی په خبره یو لړ تخنیکي ستونزې لا هم پر خپل ځای پاتې دي چې د حل لپاره اقدامات یا هڅې ناکامې وي. سره د دې چې هم بعضی مشکلات هم شته چې د ځمکې ویش ته باید څومره عاجل تر کېږي، باید صنعتکارانو ته ځمکې ورکړل شي، د برق سیستم باید مونږ په داخل کې سرمایه ګذاري وکړو او په وارداتي برق تکیه ونه کړو، د بیمې سیستم دی چې په نړۍ کې دا ډېر مهم دی چې باید د بیمې سیستم ولرو. د دې لپاره یعنی بعضی تخنیکی ستونزې هم شته چې موږ ورسره مخ یو، ولی بیا هم که چیرته نظر وکړو چې د افغانۍ قیمت ساتل شوی په اقتصادي برخه کې ډیر کار شوی دی. یو شمیر نور اقتصاد پوهان وایي افغانستان کې موجوده امنیت د کوچنۍ او متوسطه پانګونې لپاره ښه زمینه رامنځته کړې ده. با روی کار آمدن به امارت اسلامی یگانه مزیتی که در حوزه اقتصادی کشور تامین گردید و یا میسر گردید تامین امنیت در سراسر کشور بود که با تامین امنیت در سراسر کشور به هزاران جای کار کوچک و متوسط ایجاد شد که یک حرکت استراتژیک اقتصادی پنداشته میشه. سره دې چې نړیوال مرستندوی بنسټونه په مکرر ډول د افغانستان اقتصاد لپاره نړیوالې مرستې یوه جدي اړتیا ګڼي، خو د دې سربیره سرپرست حکومت تیرو درې کلو کې پرته له نړیوال مالی ملاتړ د هیواد عادي او انکشافي بودیجه د خپلو عایداتي سرچینو څخه بشپړه کړې، د بانکي نظام د سقوط مخې نیولې او د هیواد په کچه یې په سترو ملي پروژو باندې کارونه پیل کړي چې په بشپړېدو سره به په مستقیم او غیر مستقیم ډول زرګونه کسانو ته د کار زمینه مساعده شي. د پاکستان له تاسیسه د دغه هیواد خاوره د افغانستان پر ضد کارول کیږي.
ښکاره بیلګه یې په افغانستان کې د دوی د دوه تنه پاکستاني اتباعو نیول دي چې د اسلامي امارات ضد ډلې داعش خراسان سره یې په اړیکو اعتراف کړی دی. کارپوهان وایي اسلام آباد تل د افغانستان په چارو کې مداخله کړې او په کابل کې ورته ځواکمن مرکزي نظام د زغملو وړ نه دی. دوی ټینګار لري افغانستان دي هغه اسناد چې د پاکستاني اتباعو د ترهګریزو فعالیتونو په تړاو یې لري د سیمې او نړۍ امنیت تامین لپاره دي امنیت شورا ته وړاندې کړي. ما موارد داریم که خوارج داعشی از خاک پاکستان وارد افغانستان شده و از خاک پاکستان به ضد خاک ما استفاده می کند. کله چې د 1940 کال د اگست 14مه د وخت انګریزي ښکیلاګرو په مرسته د افغانستان په گاوند کې د پاکستان په نوم هیواد رامنځته شو، له هماغه مهاله د افغانستان په خاورو کې د مداخلې لپاره مټې راونغښتي او د دغو نږدو 8 لسیزو په موده کې د افغانستان د نام نه کولو او بې ثباته کولو هڅې کړي. څارونکي وایي د پاکستان له جوړښت تر دې مهاله د دغه هیواد خاوره د افغانستان پر ضد کارول شوې او لا هم استعمالیږي. دوی وایي په دغه موده کې اسلام آباد تل هڅه کړې چې د افغانستان نظامونه ضعیف کړي، ثبات یې له منځه یوسي او دغې موخې ته د رسېدو لپاره یې تل له خپلې خاورې افغانستان ته ورانکاري اړولي دي. په تازه مورد کې د دغه هیواد دوه تنه اتباعو چې د داعش وسلوالې ډلې غړي دي افغانستان ته د ورانکارۍ او تروریستي بریدونو لپاره راغلي وو چې د افغان ځواکونو لخوا نیول شوي او په خپلو جرمونو یې اعتراف هم کړی دی. پاکستان د رامنځته کېدو له ورځې تر ننه پورې همیشه هڅه کړې چې د افغانستان په چارو کې لاسوهنه وکړي او یا یې هم تر خپل کنټرول لاندې او یا د پاکستان خاوره همیشه د افغانستان پر ضد کارولې ده او دا د تاریخ په اوږدو کې هم نړیوال ته ثابته ده او هم افغانان په دې باندې پوهیږي. دا چې کله پاکستان ادا کوي چې ګواکې افغانستان دوی ته مشکل جوړیږي دا د خندا وړ خبره ده او له شک پرته سي نړۍ هم به دې ته وخاندي او په دې باندې هم ټول پوهیږي چې ترهګري د پاکستان تولید ده، د پاکستان بزنس ده او د پاکستان د پوځ د عوایدو او د بقا سرچینه هم د ترهګرۍ تولید ده. ټول نړۍ ته معلوم ده د ساتلایت له لارې نه ټول ګوري چې پاکستان د ترهګرو تروریستانو د بشری جنایتکارانو د روزنې ځاله او مرکز ده. باور داده چې پاکستان تل د افغانستان په چارو کې په مستقیم او غیر مستقیم ډول مداخله کړي او په دې پالیسۍ کې خپلې ګټې لټوي. دلیل کوونکي وایي افغانانو نه اوس او نه هم په تیر کې د پاکستان په چارو کې مداخله کړي او د ټي ټي پي مسله د پاکستان داخلي موضوع ده چې د تیرو 18 کلونو راهیسې د پاکستاني پوځ د ظلمونو په نتیجه کې رامنځته شوي او افغانستان سره هیڅ تړاو نه لري. پاکستان لاسوهنې په افغانستان کې د 6 کالونو را په دې خوا روانې دي، مګر موږ هلته مداخله نه ده کړې. اسلامي امارت د قدرت ته رسېدو 3 کاله کېږي، اما د ټي ټي پي موجودیت په پاکستان کې د 2006 نه را په دې خوا تیرو 18 کالو کې موجود دی. په لحاظه دوی د دنه انکار نشي کولی او اسلامي امارت سره د دې ثبوت شته دی چې پاکستان د داعش په ذریعه باندې په افغانستان کې عملیات او دغه ترهګري کړي دي. نو دا باید نړۍ ته وښودل شي، د ممالک سره لکه چین او روسیه او ایران او نور عرب ممالک سره شریک شي، ملګرو ملتونو ته ولیږل شي، ځکه چې پاکستان په افغانستان کې لاسوهنه کوي، د افغانستان ثبات له منځه وړي. د چارو شنونکي وایي د ترهګرو ملاتړی روزونکی پالونکی او صادرونکی هیواد ټولې نړۍ ته معلوم دی، خو دا چې پر وړاندې غلې ده افغانانو ته یې پوښتنې پیدا کړي. دوی پاکستان تورنوي چې سیمه او نړۍ کې د ډیری ترهګرو روزنه پکې کیږي او ټینګار لري چې د ملګرو ملتونو امنیت شورا مکلفه ده چې پریکنده دریز غوره کړي. کشور پاکستان از بعد تاسیس خیشتلو امروز دشمن مردم افغانستان بوده که البته دستگیر شدن تعداد بیشتری از اعضای داعش و سایر نیروهای تروریستی که از اتباع پاکستان بودن بارها و بارها از طریق نیروهای امنیتی افغانستان دستگیر شده و محاکم سپرده شدن و همچنان جهانیان می داند که بعد از آغاز جنگ سرد در دنیا پاکستان به یکی از مراکز عمده و بزرگ لانه های تروریستی تبدیل شد و در خاک پاکستان بود که بزرگترین پلان های تروریستی علیه منافع دنیا و کشورهای بزرگ دنیا را اندازیشی و تطبیق شد و همه دنیا می داند که حکومت پاکستان هیچگاه خواستار بوجود آمدن حکومت باثبات پایدار صلح و ثبات و همچنان دارای امنیت کامل در افغانستان نمی باشد. پر ټوله کې غوښتنه داده چې نړۍ دې په شعار نه بلکې په عمل کې ثابته کړي چې د ترهګرۍ پر وړاندې مبارزه کې جدي ده او پر هغو هیوادونو د فشار راولي چې د تروریزم ملاتړ کوي او په خاوره کې دې د ترهګرۍ مرکزونه په نښه کړي. د یو شمیر شمالي ولایتونو سربیره په کونړ کې هم سیلابونه درانه مالی زیانونه اړولي.
د یاد ولایت د دنګام ولسوالۍ اوسیدونکي وایي سیلابونو یې د تګ راتګ لارې، پلونه، کورونه او کرنیزې ځمکې تخریب کړي او نیوکه لري چې لا هم د دوی پرله پسې غوښتنو ته رسېدنه نه ده سوې. په ورته مهال کونړ کې سیمه ییز چارواکي د ولسي خلکو ستونزې مني او ډاډ ورکوي چې د یوې ځانګړې کمیټې له څېړنو وروسته به د زیانمنو خلکو ستونزو ته رسېدنه وکړي. دا د کونړ د دنګام ولسوالۍ اړوند ګوریګا دره ده چې وروستیو ورښتونو او سیلابونو پکې خلکو ته بېلابېلو برخو کې درانه مالي زیانونه اړولي. د یادې سیمې خلک وایي په دې دره کې د اتلس کلیو سلګونه کورنۍ ژوند کوي چې د لارو او پلونو خرابوالي او د ژوند نورو اسانتیاوو ته د نه لاسرسي له امله له سختو ننګونو سره مخ دي. د دې خول د لاسه یوه میاشت موږ ته هر چا نه وه، موږ ته ډاکتران نه وو، زموږ مریضان د خول په هغه اړه ایسار وو. دې خول موږ ته ډېر زیانونه اړولي دي او د پلم دغه اندازه ده چې دا خلک غریبانه سار راغلي دي او دغه لرګي دي په اوږه باندې پورې باسي، سیمنټو تور وړی او بل شی وړه هر شی په اوږه پورې باسي او باید نه هغه لرګي ایښودلی په دغه لرګي باندې یو کسیله په خوارو ورځي. نو د سیمې اوسیدونکي دغه راز وایي په خپلو شخصي لګښتونو یې د سیند د پاسه د پلونو د جوړولو هڅې پیل کړې، خو په خبره یې دا چاره د دوی له توانه پورته ده او له سرپرست حکومته غوښتنه کوي چې په دې برخه کې بیړني ګامونه واخلي. او شل دلتلی و د حکومت ته مریضې کلي دي، په هر ارګان پسې ګرځېدلي، په موجیسو پسې ګرځېدلي، خو د اوسه پورې په څهغه ور نه ده شوی. موږ د اسلامي عمارت نه غواړو چې موږ ته دا پول کې دي، چې دا پول موږ ته کې نه دي. موږ ته د هر څه نه تکلیف دی، د هسپتال نه راته تکلیف دی، د خرچې نه راته تکلیف دی، د مریستۍ نه راته تکلیف دی. په همدې حال کې د کونړ د دنګام ولسوالۍ سیمه ایز چارواکي وایي د ولسونو له ستونزو خبر دي او هڅې پیل کړي چې د حکومت او مرستندویه ادارو پر مټ به په دې ولسوالۍ کې تخریب سوي سیمې ورغوي او زیانمنو ته به مرستې ورسوي. تیرو ورښتونو تاوانونه رسولي دي او موږ ته د ولسوالۍ مقام ته عرایض هم زیات راغلي دي. په دې غوډه لپاره موږ خپل کمیټه معلومه کړې ده چې دغه غوغه تخصیص معلوم کړي چې واقعا چاته نقصان رسیدلی د کومځه کې سیده تخریب شوی دی، چې دغه معلومات وکړي او هغه د کمیټې تایید کړي. یغه نه پس ان شاء الله تعالی موږ د مشرانو سره شریکو خپل وس او تان او کوشش سیمو ان شاء الله تعالی یو صبح خامخا کومک وایم موږ په واسه سیاغه باور سره وکړو ان شاء الله. وټاپور، پیچ دره، چپه دره، سرکانو، خاص کونړ، شیګل، شیلتن، اسمار، ناړی او غازی آباد د کونړ له هغو ولسوالیو دي چې وروستیو ورښتونو او سیلابونو خلکو ته د مرګ ژوبلې تر څنګ لسګونه استوګنیز کورونه، زرګونه جریبه کرنیزه ځمکه او ولاړ فصلونه او باغونه، لوی او فرعي لارې تخریب او خلک یې له ګڼو ستونزو سره لاس او ګرېوان کړي. کابل ته له پېښور ښاره د سرطاني ناروغیو د درملنې لپاره متخصصه ډله راغلې. دوی خپله موخه په سرطاني ناروغیو د اخته کسانو غوره درملنه ګڼي او غوښتنه کوي چې دغو ناروغانو ته دې په خپل هیواد کې د درملنې امکانات برابر سي. له دې سره افغان ډاکټران له پښتني متخصصینو غواړي چې په وقایوي برخه کې د ناروغانو لپاره له دوی سره ګډ کار وکړي. په هیواد کې سرطاني ناروغي هغه نایلاجه او ځورونکې ناروغي ده چې هر کال شاوخوا 40,000 کسان پرېخته کیږي. سره له دې چې په کابل کې د دې ناروغۍ لپاره په دولتي او نیمه دولتي روغتونونو کې د تشخیص مجهز مرکزونه پرانستل شول، خو ډیری ناروغان اوس هم پاکستان ته مراجعه کوي. کابل کې خصوصي روغتون چې د سرطاني ناروغیو د تشخیص څانګه پرانستې، مراسمو ته یې له ګاونډي هیواد پاکستان څخه متخصص ډاکټران راوستي دي. د دې روغتون مسؤلین وایي موخه یې په دې ناروغۍ اخته کسانو ته امکانات برابرول دي چې ګاونډیو هیوادونو ته له درملنې راوګرځي. یا د خپل د دغه د ناروغۍ د چې سرطان یا د وینې سرطان دغه دپاره د خپل تداوي کوشش کوي، همدغې درد د هیوادوالو دردمندو، د وطنوالو دردمندو او د وطن مینو دغه خلکو دغوی درد موږ ته دغه انګېزه راکړله چې موږ د دغه ولس، د دغه هیوادوالو، د دغه درمن هیوادوالو دغه درد دپاره درمان شو. افغان متخصصین د خصوصي روغتونونو دا ډول څانګو پرانستل او د هغو ناروغانو لپاره په کور دننه امکانات برابرول په روغتیایي برخه کې غوره اقدام بولي او له دغو پاکستاني ډاکټرانو غواړي چې خپل تجارب او مشورې ورسره شریکې کړي. د داسې استاندارد خدمتونو تقدیر من کوم، زه له دغه جانه ټول د افغانستان
ډاکټرانو او سوي سکتورو ته وایم چې دغه سي خدمتو ته ودرېږي او تقدیر یې کوي. مې تخریب وایي، تخریب جای نه لري. تخریب د دې ملک لپاره سیاسینو کافي کړی، طبیبانو ته، دانشمندانو ته، علماو ته لازم نه ده چې دوی د خپل په خولې یا لاس باندې د خپل ولس وزوري. دوی ته لازم ده چې دوی هر قلم، سای، خبرې، درمان، تداوی چې د خپل ولس لپاره خوارزم د ټکنالوژي له لحاظ نه انکالوژي بخش دا داسې یو شپاخانه ده چې ستیپ په ستیپ جوړېږي. څکه چې مخکې جناب ډاکټر صاحب وویل، مونږ دلته تر هر شی نه مهم مسله چوخه ایماتولوجیس ولرو شروع یې د مدي او د دې شای مایکروسکوپ نه شروع کیږي. هممهاله پاکستانی ډاکټران چې کابل ته راغلي د عامو افغانانو ستونزې خپلې ګڼي او وایي دا یې مسؤلیت دی چې د هر ناروغ درملنې او ژوند ژغورلو لپاره خپلې انساني هڅې وکړي. دې لپاره چونکې دلته ټول سیستم موجود دی، نو دا زموږ سیستم کې دا کمی و چې دا انکالوجي یا کینسر والا سیستم نو دا انشاءالله موږ دلته راغلي یو انشاءالله. دا خو اینډ نه دی، دس از دا فرسٹ سٹیپ. دینه پس چونکه هم دی دا منسٹر صاحب ته زه لږ دغه درخواست کوم چې دا دلته نه افغانستان نه چې کله پیشنټس زی ټریټمنټ لپاره کیموتھراپی یا سرجری دا خو دلته تاسو ته پاسیبل دی چې کله ریډیشن لپاره پورشن وي نه هغې لپاره خامخواه هی آر شی هیز ٹو ٹریول ٹو پاکستان، نو هغې لپاره فیسیلیٹیشن بکار دی. ولې چې هغه چې کله پیشنٹ دیز نه ډاکټر ریکمینډ کی چې یاره دا اوس دیز ریډیشن بکار دی. په دې غونډه کې د یو شمېر نورو روغتیایي مسؤلینو له شخصي روغتونونو غوښتنې دا وې چې د شخصي روغتونونو مسؤلین دې د مسلکي کسانو په ګمارلو تمرکز وکړي. دا لومړی ځل نه دی چې له پاکستان او خیبر پښتونخوا کابل ته بېلابېلو روغتونونو د ډاکټرانو ډلې راځي او د ناروغانو درملنه کوي، خو نیوکې دي چې اکثریت راغلي ډاکټران په افغان ناروغانو خپلې د ستاژ دورې بشپړوي. خوست کې د توچک ډیمونو بېلابېلې پروژې ګټې اخیستنې ته وسپارل سوې. یادې پروژې چې ټولټال پرې څه باندې 18 میلیونه افغانۍ لګښت راغلی، د اوبو او انرژۍ وزیر له لورې پرانیستل سوي چې پر مټ به یې 25,300 متره مقابو اوبه ذخیره او هم به 700 جریبه کرنیزه ځمکه ترې خړوبه سي. د خوست مرکز په ګډون په نادرشاکوټ، صبریو، ځاځي میدان، تڼیو، مساخیلو، دوه منده او با کولسوالیو کې د 18 میلیونه افغانیو په لګښت دغه پروژې بشپړې او ګټې اخیستنې ته وسپارل شوې. د اوبو او انرژۍ سرپرست وزیر وایي چې موجوده نظام په اقتصادي برخه کې د خپلو هیوادوالو لپاره د شته امکاناتو څخه په استفادې د وړو چک ډیمونو سربیره د لویو بندونو د جوړېدو پلان هم لري. په مجموع کې موږ متحد یو، هغه اوبو زموږ چې بهیږي او موږ هغه مدیریت کو او موږ یې د خپل زراعت په ګټه باندې راتاو کو. د دې لپاره چې موږ څومره هم که حضرت امیرالمؤمنین ده یا ریاست الوزرا ده اقتصادي کمیسیون ده چې موږ کومه پروژه ورته مخته کړې ده هغه موږ سره منلې ده. په دې کې حق له اسلامي امارت واضحه پالیسي لري. د ولایتي مسؤلینو په خبره د یادو جوړو شویو چک ډیمونو سربیره په دغه ولایت کې د نهو نورو ورته چک ډیمونو چارې هم روانې دي چې ژر به پای ته ورسیږي. دوی همدار زیاتوي چې په خوست کې د ځینو نورو مهمو او لویو بندونو سروي او پلان په تړاو هم ګامونه اخیستي دي او آینده انشاءالله نه چک ډیمونه چې هغه تر اوسه تر کار لاندې دي هغه به هم په لنډ وخت کې موږ تاسو د هغې شاهد حال اوسیږو چې هغه هم ګټې اخیستنې ته وسپارل شي. پروژې دي، غټ غټ ذخیروي بندونه دي چې هغه انشاءالله په راتلونکي کې چې د یوه ابتدایي سروې هم سوې ده او اساسي سروې هم سوې له ډیزاین نه لاندې دي چې هغه یو د صبرو د زمبر ډیم ده او بل د باک ولسوالۍ کې د چنارګي ډیم ده. انشاءالله په دې کال کې انشاءالله د دې به هم ډیزاین مکمل شي. یا چک ډیمونه د اوبو او انرژۍ وزارت په مالی لاګښت داسې مهال ګټې اخیستنې ته سپارل کیږي چې په خوست کې د مزغوره، د تڼیو نریزي، ترکاڼي او ځینو نورو لویو بندونو جوړېدنه د یاد ولایت د اوسیدونکو د اوږدمهاله غوښتنو څخه دي. د پکتیا پوهنتون د انجینری پوهنځي اړوند لابراتوار فعاله سو. یاد لابراتوار چې د لسګونو میلیونو افغانیو په ارزښت په تجهیزاتو سنبال دی، اوس مهال پکې د خاورې، جغل، کانکریټ او قیر اچونې برخه فعاله سوې.
مسولین وایي چې یاد لابراتوار به په ذکر سوو برخو کې د لومړي ځل لپاره د زون او په ټوله کې به د هیواد په کچه یو مجهز لابراتوار وي چې اوس هم بهرنیو خبرونو ته پام وکړئ. ملګرو ملتونو او اروپایي ټولنې د اسرائیلو له لوري د غزې رفح ښار څخه د فلسطیني وګړو په زور ایستل غندلي. د یادو سازمانونو چارواکو ویلي د اسرائیلو له لوري د غزې په رفح پراخ ځمکني بریدونه به دغلته ستر بشري ناورین رامنځته کړي. چارواکو زیاته کړې د اسرائیلي ځواکونو لخوا په رفح بریدونه او له دې ښار د 1.4 میلیونه فلسطیني وګړو ویستل به بشري غمیزه نوره هم زیاته کړي. په ورته مهال پر غزې د اسرائیلي ځواکونو په تازه بریدونو کې یو شمېر فلسطیني وګړو ته مرګ ژوبله اوښتې. د دې ترڅنګ په اسرائیلو کې زرګونه لاریون کوونکو د دغه هیواد د لومړي وزیر بنیامین نتنیاهو دفتر مخته له حماس ډلې سره د برمته اسرائیلو وګړو د ازادېدو غوښتنه کړې. بلخوا د غزې روغتیایي چارواکو ویلي د تیر 2023 کال اکتوبر 8 راهیسې پر غزې د اسرائیلي ځواکونو په هوایي او ځمکنیو بریدونو کې نږدې 15,000 کسان وژل شوي او څه کم 80,000 نور ټپیان دي. په امریکا کې د یو ستر جیو مقناطیسي توپان خبرداری ورکړل شوی. د دې هیواد د هوا پیژندنې ملي ادارې ویلي امریکا به راتلونکې اونۍ د یو سخت او بیمخینې جیو مقناطیسي توفان سره مخ شي. د دغې ادارې د راپور له مخې توفان به د امریکا په ګڼو سیمو کې برېښنایي بهیر له ستونزو سره مخ کړي او لمریزې چاودنې هم ولري. راپور کاږي چې په امریکا کې اړونده ادارو د توفان احتمالي زیانونو ته چمتووالی نیولی دی. په نایجیریا کې وسلوالې ډلې له سلو زیات کسان برمته کړي. د راپورونو له مخې په نایجیریا کې یوې وسلوالې ډلې د دغه هیواد د زنفرا سیمې سل کسان له ځان سره بیولي دي. په راپورونو کې راغلي چې په برمته شویو کسانو کې 38 نارینه او 18 ښځې شاملې دي. له دې سره د نایجیریا حکومت د دې موضوع په اړه د دغه هیواد په بوکو حرام وسلوالې ډلې اچولې. حکومت ویلی له تیر 2023 کال راهیسې له ناقانونه وسلوالو سره د اوربند د نقص موارد زیات شوي چې د اوربند پریکړه لیک یې له خنډونو سره مخ کړی. خبري ټولګه همدلته پای ته ورسېده. ستاسو له ملتیا مننه. دا لا پامان.